دی جوړ کړو بار څه څه غوهي زمو چې پس راغلي څه لرو ګولې څه لرو هاي زخمي زخمي دې کرم پته شو کتو یو ځل پمین راته بیا وګوره ته مطلب خبره کوا مطلب مدارې ناز چې کم نواب شپې ته ډزې لګېدلې و هغه بیا هم په خپلو خپو باندې ولاړ دی هم هغه نواب ستا د دوه وښو د اسمان نه ځمکې ته راوویشتو نوابیا ته مري وکړه غېږي دې سره زما څه تعلق نه نه زو نه تعلق ستا ولې دې شته ځکه چې ستا د سترګو د دوه وښو زما د فولادو غوندې مضبوط زړه لکه د مومو ویلي کړه ته بیل څه غواړې زه دا غواړمه چې ستا په سترګو کې دې اوښکې نه وي زه ستا په مخ باندې خندا لیدل غواړمه خندا لیدل غواړم ولې دې دپاره چې ستا اوښکې د نواب خان مرګ دی او ستا خندا د نواب خان ژوند دی نازو رښتیا قسم مې دې په خدای وي چې زه بالکل رښتیا وایم یو ځل دې د سترګو دا اوښکې وچکا او په دې ډکه خوله باندې وخانده بیا که مې په دار باندې ومخېژې نو پروا مې نشته نازو نو بیا واوره که ته ما سر ټوټې م کړې نو زما په مخ په خندا ونه ګورې زه به تا په خندا پسې ووځم نه نازو نه صرف یو ځل وخانده نه صرف یو ځل وخانده نه وای صرف یو ځل وخانده نازو ستا یوه خندا د نواب خان دپاره په دې دنیا کې جنت دی جنت ته د دې جنت قیمت به پوره کړی شي او که نه صرف اشاره وکړه ډېر لوی امتحان ته بغاړه دی ستا په سر باندې که مړ شوما نو مړ نه یم نه بیا زما د خندا درې شرطونه دي درې نه درې سوه شرطونه دي وایه زما شرطونه ډېر ګران دي نازو اولنی شرط دي وایه اولنی شرط د اس اس پی سلطان علی شاه مرګ